کېږي چې ته او ښه اخلاصه به دعاګانې ته دا دعا د قبلېدلو ځای دی او تعجب نه کې ښه په شوق او جذبه او محبت سره بیا به د دې نه روان شي کته به کوشي خپله لارې هلته جوړې کړي وي سیده کوڅه یې جوړه کړې ده د په ښي طرف کوڅه باندې به روان شي نو هغه صفا ته د مروه ته به ځي په قلاره به روان وي په دې لاره به ذکرونه کوي سبحان الله به الحمدلله به استغفار به غواړي تلاوت ته کې کولی شي که پښتو کې دعاګانې کې نو دې کې مخکې یو کنده راځي په دې لاره کې پخوا زمانه کې دا جوړه کنده وه اوس یې کنده بنده کړې ده او د پاسې دې دوه بجلیانې لګولې شنې شنې هغې ته نیلین الاخضرین وایي په اصطلاح د علماو کې دوه نښې دي شنې نو د دغه شنې نښې ته چې ورورسېدې بس منډه به وایي او دا منډه چې د سړي او ښځې دواړو لپاره ده خو داسې ډېره تېزه منډه به زنانه نه وایي چې هغه چې ښکاره شي یاسه نو بس لږ تېز به لاړ شي برابرې کرښې پورې بل دغه چې لګېدلې د هغې پورې به لږ تېز لاړ شي منډه به ووایي نو دې رقم چې تېز تللی دی دا سنت طریقه ده که دا چا نه پاتې شي نو ستا یې نه خرابېږي خو دومره ده د سنت عمل چې پاتې دی هلته چې اوس یو په قلار روان یې خپل ذکر به کوي ځي به تر دې چې مروه ته به ورسېږي مروه هم یو وړه غوندې غونډۍ ده چې هغه بس بلکل یې ورانه کړې ده صرف بس معمولي اثار یې ښکاره کېږي هغې ته به بره ور وخېږي کعبې ته به هلته متوجه شي کعبه نه ښکاره کېږي ځکه چې دیوال مخې ته دی په دې وخت کې هغه طرف ته به ته متوجه شي لاس به اوچت کړي او دغه دعا به بیا ووایي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له انجز وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده او دې ځای به دا دعا وشي او بیا به په دې بل طرف را روان شي هغه طرف نه په ښي طرف به را روان شي دی نو په دې کې که سړی کمزوری پیاده نه شي تللی نو هلته دا ګاډي ماړي سړی بس په هغې کې دې سړی ځي او هغه ګاډي ملګری به د سړی هغه به دې بوځي را بوځي که کمزوری سړی دارنګه طواف کوي سړی نه شي کولی په پیاده په زانګوګانو کې به کښېني او پیسې به ورکړي او هلته مزدورانې به سړی په طواف به وکړي ځکه طواف او سعی دواړه سړی په پیاده هم کولی شي په سورلی هم کولی شي چې ضرورت دی سورلی باندې سور شه که ضرورت دی نو سورلی باندې مه سورېږه نبي علیه السلام په اوښ باندې طواف کړی دی اوس ام سلمې رضی الله عنها په اوښ باندې طواف کړی دی د هغې نه بعد چې را روان شي بیا به راځي هغه دوست نو نه کته چې راورسېد بیا به منډه وشي او په دې لاره به ذکرونه کوي خپل بیا به صفا ته راورسېږي دلته به بیا هغه چل وکړي وبخېږي او دغه ذکر به وکړي او درې کله به دعا وکړي او قبلې ته به یې متوجه دا کارونه به کوي بس دوه ګردشه پوره شي ثواب کې قانون دا دی چې ګرد چاپېر چې وګرځي نو یو پوره کېږي او په دې سعی کې دا قانون دی چې د یو صفا نه لاړې مروه پر یو شه چې د مروه نه بېرته واپس صفا ته راغلې دوه شي بیا به ځي چې بیا لاړ شي مروه ته درې بیا به راشي څلور بیا به واپس راشي پنځه بیا به راشي شپږ نو بېرته چې مروه ته ورسېدې بس سعی ختمه شوله بېرته سعی وایي بعضې خلک څوارلس کله ځي راځي دا غلطه طریقه ده دا ناروا ده بدعت دی او بیا د صفا مروه نه چې ته خلاص کړي نو بیا په دغه ځای کې دوه رکاته نشته دی بعضې خلک دوه رکاته کوي دا هم ناروا دي د الله پیغمبر نه دي کړي د ځان نه به عملونه نه کوی په دین کې بیا به د هغې نه بعد که صرف د عمرې اراده دې وه نو لاړ به چې بهر به وځي د خپله قیمتي د سره وانه یا سر د خری خپله به وخری کنینه میان هغې له به ورشي او پیسې نه یې د هغې متعین پنځه ریالونه به دنه وایلي او سر به دله وخرې او زنانه چې کومه ده پردي سړي ته به سر نه وړاندې کوي خپل خاوند به ورسرې ورور به ورسرې هغه به دا سر له راونیسي د اختي او د ګوتو د سرونو په مقدار باندې مجموعه اخته ټول به راونیسي او د سرونو په ګوتو په مقدار باندې اخته به چې پرې کړي دونه به چې پرې کوي چې پته ولګي چې دې زنان سر کوټی شوی دی داسې معمولي به چې نه وي چې پته نه لګېږي څنګه ته ایسته به چایلي چې دغه سر خې بونډۍ ښکاره کېږي که نه نو سر به وله وړوکی کړي زنانه په هغې باندې خریل حرام دي او سر به ورکوټی کوي سبا مخکې به یې نه کاره کوي چې پټ شانې ځای کې پرده کې دی اور چې سړی دی نو سړي لپاره سر خریل بهتر دي که حج سر ته لرې وي او که حج نږدې نه وي سر وړوکی وي بس دغه وخت د احرام نه ووت که یو سړی محرم دی خپله سر یې لا نه دی خریلی بل له سر خریلی شي دا ناروا نه ده لکه بعضې خلک دا ګناه ګڼي نه ته په احرام کې
او بل سره د حرام او توزی لګی دی ټول سره خره او سره کوټه کا خیر دی په اتفاق د علماء سره جایز طریقه ده پښتو د حرام نه وته دا لري کله چې وسره خاني دی پای کوله امبا یا ځانه چپاره صفاکه او خپل جامې بدلې کو خپل کوټه ته دې ځو قلاره خوبونه کوا او جمعه پابندۍ سره او جمعه مسجد حرام ته ځکه ته یو مونږ یو لا کړي اگر که مکه ټول کې یو مونږ یو لا کړي خو دومره ده چې چېرته مسجد حرام او چېرته کوټه د دوه غړي فرق وختي جمعه ته راتګ پکاري او د طوافونو د چې سره حج او عمره حج د سره حج ده نو د طوافونو ډېر شوق نه دی پکار دا ناشنا خبره ده د دې مطلب دا دی نبي صلی الله علیه وسلم چې کله حج ته لاړ نو هغه سره 3 طواف کړي یې طواف قدوم کړی دی اوله کې لاړ او بیا د فرض طواف کړی دی او بیا په آخره کې د رخصتۍ طواف یې کړی نور یې نه دي کړي یو خړ کې ډېرو قلارې هلته او طوافونه به ډېر نه راته دي کې ډېر حکمتونه دي یو دا دی چې دا نوي مېلمانه راځي هغوی ته د حرم وزګار ولې ته به لاړ شې تا ته به دې وجه پته ولګي د ناپوهۍ د وجې نه حرم بلکل ډکي نو نوي خلک چې راشي هغوی باندې هېڅ پته نه لګي زموږ د کوم ځای نه شروع کړو څه چل وکړو او ګڼه ډېره زیاتې نو د هغه عبادت ټول ګډوډ ځکه داسې ګڼه به چې ته به د خپل ځان د مرګه د ژوند په خطره کې بیا نه توجه به د الله ذکر ته ثواب به کې یو به دې طرفه وایي بل به یې دغه طرفه وایي نو سره بلکل داسې شي چې هغه توجه الله ته نه برابرېږي نو دا که اوس په سنت طریقه پوره عمل کېدلی نو ډېر فایده به وایي نو چې دې نه فارغ شوی دا عمره سره دې ته عمره ویلی کېږي نو دا خو د عمرې احکام بیان کړه د دې ځای نه اوس د حج خبره شروع کوو نو دا د عمرې بیان کړه تر دې پورې طواف چې کوم دی دا یو فرضي طوافونه دي او یو نفلي طوافونه دي فرض یا واجب یا سنت طواف هم خامخا سره کوي خو دا نفلي طوافونه کې تفصیل دا دی نفلي طوافونه دي کله چې سره حج له تللی دی حج تمتع یا حج قران کوي نو هغه دپاره بهتره طریقه وایي دا ده چې هغه د تلاوت کوي ذکر دې کوي جمع دې راځي او دا مسجد حرام دی نورو حاجیانو چې نوي نوي راتلونکي دي هغوی ته خالي ساتي او دا مطلب نه دی چې دا طوافونه نفلي ځینې نشته دی عام اوقاتو کې کله چې د حج ورځې نه وي نو دې نفلي طوافونو کې ډېر اجر دی حدیث کې راغلي دي چې چا وګرځه شه وکړل نو په هر قدم باندې الله ورله یوه نیکي ورکوي یو ګناه ورکوي من طاف بهذا البيت اسبوعا وګرځه چې سره طواف وکړي او په دې کې دې خبرې نه کوي الله رب عزت ورته اجر ورکوي نو طواف نیک عمل دی پای کې ثواب دی اجر دی او مخکې چې موږ کوم خبره وکړه د آیت مقصد دا دی چې د حج دغه ګڼې ورځې چې دي دا بل چا ته پرېښودل پکار دي خپله خلک نور حاجیان مه تنګوه او نور عمرې والا مه تنګوه که تا خیر دی طوافونه په دې کې ونیسو نو خیر دی بعضې خلک دي چې ډېر سخت خفه وي که نه چې طوافونه مې کم وکړل او دا کوم چل وشو دې کې رسول الله صم طریقې ته کتل غواړي د الله رسول علیه الصلاة والسلام هغه حج ته چې راغلی و نو هغه نفلي طوافونه پکې ونه کړل نو د هغه نه خو موږ غوره نه یو که نه او هغه په نیک عمل باندې ډېر مین او رسول الله صلی الله علیه وسلم د طوافونو څخه ډېر شوق و او بیا یې نه دي کړي نو موږ او تاسو له د نبي صلی الله علیه وسلم تابعداري پکار ده دا مقصد د خبرې اوس حج ته راشه حج چې سړی کله د دې نه اراده لري حج 3 قسمه دی یو ته حج تمتع وایي یو قران دی یو افراد دی عام حاجیان اوس چې دي نو دا حج تمتع کوي حج تمتع دې ته وایي چې لاول ته د عمرې احرام به وتړې مد د عمرې به وکړې دي نه او بیا په همدې کال باندې په همدې میاشتو کې ته حج هم سره وکړې ځکه خلک مثلا د ذوالقعدې میاشتې ځي یا شوال کې لاړ شي یا ذوالحجې میاشت کې لاړ شي نو له اوله عمره وکړي د عمرې پسې بیا ته حج کوي نو دې ته حج تمتع وایي یعنې یو سفر کې تا 2 کاله وکړه عمره هم دې وکړه حج دې هم وکړه نو دې ته حج قران دې ته وایي چې سړی د دواړو نیت په یو ځل باندې وکړي د عمرې او د حج د دواړو نیت په یو ځل وکړي نبي اسلام خپله داسې حج کړی و خو دومره ده چې په دې کې حدیثو کې یو شرط راغلی دی هغه دا دی چې ځان سره به د میقات نه
او د لارې نه هدیه به ځان ته بوځي، یعنې ګډ به بوځي یا غویا یا اوښه به بوځي. او که چېرته هدیه در سره نه وه دې به حج قران نه کوې. دا مثلا ډېر مریانو ته نه ده یاده. په دې وجه که ته د چا نه تپوس وکړي او هغه وایي چېرته چې نه ده، هغه پرې ته تحقیق وکړه. شوق د حجي دې ته وایي. نبي صلی الله علیه وسلم چې کله حج ته ته خپل ځان سره اوښانې واخیستلې. کوم صحابه چې ځان سره اوښان نه واخیستي نو هغوی ته وایي چې تاسو به حج تمتع کوئ، تاسو به قران نه کوئ، حج عمره به دواړه نه جمع کوئ په یو احرام کې. هغې یا رسول الله تا خو جمع کړي دي که نه؟ وایي ما سره هدیه ده، څاروی را سره دی، تاسو څاروی نه. څاروی چې چا سره وي هغه قران کوي، دواړه به جمع کوي. او چې چا سره حیوان نه وي د دې نه ځان سره بوځي نه، یا د جدې نه نه اخلي ځان سره، یا د مدینې منورې نه ځان سره نه وړي، نو هغه به حج تمتع کوي. تمتع معنا دا ده چې اول به لاړ شي عمرې نه به ځان فارغ وي، چې هغه طریقه لکه مخکې مو ذکر کړه چې کله عمرې نه فارغه شه خپله خیمه کې یا خپله کوټه کې به اوسېږي چې د حج ورځ را شي، اتمه ورځ د حج د ذوالحجې اتمه ورځ را شي، نو په دې کې به دا سړی د خپل کوټې نه احرام وتړي. کوم ځای کې چې دیاره دی دا قضیه نه به احرام وتړي، غسل به وکړي، د احرام لپاره غسل، ګنډلې جامې به لرې کړي، هماغه ځای طریقه لبیک اللهم لبیک به ووایي. او د احرام د تړلو په وخت کې دوه رکاته بعضې علما مستحب ګڼي چې دوه رکاته هم دې وکړي، خو که چا ونه کړه خیر دی. او دوه رکاته که سړی وکړي دا د اکثر تحیت الوضو هغې ته وایي. د طواف دپاره خاص مونږ نشته دی، هم د دغه دپاره د احرام دپاره دا دوه رکاته چې دي دا تحیت الوضو دی، دا اودس مونږ دی. دا دوه رکاته به وکړي، احرام به وتړي، لبیک اللهم لبیک به ووایي، او د دغه ځای نه به سیده مینا ته روان شي. بعضې خلک داسې کوي چې هغه مسجد حرام ته ځي، طواف هم کوي او د صفا مروه منځ کې سعی هم کوي، خو دا طریقه د نبي صلی الله علیه وسلم طریقه دا نه ده. هغه د خپل کوټې د خپل کور نه چې کوم ځای کې دیره و دغه ځای نه سیده مینا ته لاړ، مسجد حرام ته رانغی، دغه ځای نه به سیده روان شي. ته په اتمه ورځ باندې به مینا ته لاړ، ماسپښین مونځ هلته ورسېد، ماسپښین، مازدیګر، ماښام، ماخوستن، سهار، دا پنځه مونځونه به هلته وشي. شپه تېرول په مینا کې دا شپه دا دغه شپه ده، د عرفې شپه، دا تېرول سنت طریقه ده. د عرفې شپه به په مینا کې تېروي. او دا ټول مونځونه مسجد خیب کې کوي، دا بهتر عمل دی. که مسجد خیب کې مقوس نه میلاوي ځکه ګڼه ډېره وي او خیمې ډېرې لرې دي د خلکو، نو بیا به مسجد خیب کې مه کوه، خیر دی خپله خیمه کې وکړه، یا خوا کې کوم جومات جاري کې کوه. سنت طریقه دلته دا ده چې دوه رکاته به کوې، مسافرانه مونځ به کوې، که ته مسافر یې او که نه یې دوه رکاته به کوې. دا تحقیقي خبره ده. بعضې خلک دلته وایي چې موږ مکه کې ډېر وخت شوی دی، موږ مسافر نه یو. نه، دا د نبي رسم طریقه ده. ته دغه قیدو ته مه ګورې چې مسافر یم یا نیم یا 15 مې تېرې کړي یا نه مې تېرې کړي. نبي رسم مکې والا مو سره وو او ټولو به دوه رکاته کول په مینا کې، په عرفات کې هم دوه رکاته کول، په مزدلفه کې هم دوه رکاته کول. داسې ورته نه دي چې تاسو په مکه کې اوسېږئ لکه دلته هم کورونه دي، چا به 4 رکاته تاسو وکړئ. او کله چې واپس مکې ته راغی بیا هغوی ته ویلي چې تاسو به په مکه کې 4 کوئ، او څوک چې مکه کې اوسېدل هغوی به 4 کول. خو په مینا کې په عرفات مزدلفه په دغه علاقو کې به 2 رکاته کوي. باب القصر لاهل مکه ابو داود کې باب دی، مکي والا به هم قصر کوي. او دا سنت طریقه ده، دې د نبي رسم طریقې ته به ګورې، دې کې به قیدو ته او قیاسونو ته دې شیانو ته نه ګورې چې دا خو زه مسافر یم یا نه یم، دې خبرو ته به نه ګورې. د رسول الله رسم طریقه دغه وه. دې د ابوبکر او د عمر او د عثمان او د علي رضي الله تعالی عنهم طریقه، او تر اوسه پورې د ټولو خلفاو دغه طریقه ده. نو کله چې مینا ته لاړې دا کارونه به وکړي. سهار مونځ چې یې وکړ او لمر راوخاته، د لمر خاته نه بعد به بس عرفات ته روان شي. پیاده که تللې خو هغه پیاده نه بهتره دا چې په سړی لاړ شي چې ستړی نه وي، ځکه ډېر مزل دی، لږ 12 منټه لاره ده، ته ستړی کېږي، بیا هلته به خوب درځي. نو ځان به مخکې نه ورسې. نبي اسلام خو عرفات ته نه و داخل شوی، بهر ناست و یو خیمه کې. بیا چې کله زوال وشو نو وروسته ننوته، اوس ګڼه ډېره وي او د تکبیر سخت وي، نو سړی داسې کولی شي چې مخکې نه عرفات ته لاړ شي، خپله خیمه معلومه کړي، ځکه خیمې معلمان والي او هغې معلومول هم سخت. هلته به لاړ شي غسل به وکړي. د عرفات کې دننه غسل کوي، که بهر یې کوي خو د عرفې په ورځ غسل پکار دی. که دا غسل وشو دی ونه څه خیر دی، که چې ولي که بهتر دی.
غسل به وشي چې کله 12 پابانې 12 بجې زوال به وشي نو هلته په مسجد نمیره کې خطبه ویلی کېږي د موسم د حج امیر مقرري نو دغه مسجد نمیره ته سړی لاړ شي دا سنت طریقه ده او هلته دغه امام خطبه واوري او د خطبې نه بعد بیا د ماسپښین او د مازدیګر دواړه مونځ جمع د صلاتین دې ته وایي دوه مونځونه یې جمع کړي د ماسپښین او مازدیګر 10 رکعاته وکړي سند منت بلې که نه کې اول 2 رکعاته د ماسپښین بیا 2 رکعاته د مازدیګر په دې کې حکمت دا دی چې وروسته بیا دعاګانې دي که مازدیګر مونځ ته په خپل ټیم باندې کښېنو دا نقصان واقع کېږي یو د نبي رسول د طریقې خلاف راځي او دویم دا دی چې وروسته هغه مازدیګر کې په باندې دعاګانې ضروري دي نو یو به د اوداسه پسې به ګرځي او یو چې بل څه پسې به ګرځي هغه مقصد نه پاتې کېږي نو د الله رسول علیه الصلاة والسلام ځکه اول خطبه وویله بیا 2 رکعاته 4 رکعاته لمونځ وکړه 2 د ماسپښین او 2 د مازدیګر د جمعې لمونځ په دې ورځ نه وي د اختر لمونځونه په دې ورځ باندې نه وي حاجي سړي باندې د اختر او د جمعې لمونځ نشته دی 2 رکعاته به کې جار وکړي خیر که ته مسجد نمیرې ته لاړ نه شولې خپله خیمه کې به مسجد جمع کړي او 2 رکعاته د ماسپښین به وکړي 2 به د مازدیګر وکړي او جمع به ساعتین به وشي په دغه طریقې سره کار به کوې 2 رکعاته به وکړي او یو اذان او 2 اقامته دا به له وکړئ چې دې نه کله فارغه شولې بس په کار دا چې سره ته مخکې ډوډۍ موډۍ مه خوري د زوال نه مخکې نیټېز د ملاړ چې هغې نه ځان فارغ کړي چې دې ضرورت یې نه راځي او یا وختي لږ لاړ شي هلته خوب هم ورته وځي بعضې خلک عرفات ته مخکې لاړ چې خوب ورته وځي ځان ورته ښه دمه کړي نو دی ښي ځکه چې سړی ستړی سوی لاړ شي وږی نو ماسپښین نه وروسته به ډوډۍ ته باندې ضرورت راځي خوب ته باندې حاجت راځي مقصد پاتې کېږي او دا ډېره قیمتي ورځ ده دغه چې الله اسمان د دنیا ته راکوزېږي په دې ورځ او بندګان باندې ملایکو باندې فخر کوي په دې بندګانو چې زما دا بندګان ګوره څه ښه راغلي او دعاګانې یې قبلوي په دې ورځ باندې شیطان سخت خفه وي او سخت غوسه ځکه چې الله پاک هر ګناهونه معاف کوي او ډېرې دعاګانې قبلوي دا ډېر بهترین موقع ده خو شیطان په دې ورځ باندې ماجیانو باندې کار کوي چا باندې منډې کړې وایي چې غره ته خېږي او چا ته وایي چې پټوان وباسه څوک واورې پسې منډې وایي څوک سوامبو پسې منډې وایي یو چې بل چې پسې مقصد چې صفای کوي ډېر لږ خلک دي چې بس چا ته بوټي د لاندې ناستې ذکر کوي لګي دعا کوي اکثر خلک بس منډو تړلو کې مشغول دي نو چې موږ تاسو داسې نه شو 15,000 روپۍ سره یې ولګوي او عبادت هم هسې برباد کړي او بعضې پکې لا داسې موږ لیدلي چې غاړه چلیمونه ورسره یې ولګي هغې ته ناست عرفات کې اوږده چلیمونه دونه صبر یې نه کېږي چې لکه دا نن خو به دې چلم نه چوټي ورکړو ځان چې وړي خیمو کې ورته پراته دا اوږده او لګي سکي نو دا ډېر سخت نقصان دی او دا الله رب عزت په مؤمنانو فخر کوي خو په داسې خلکو به فخر څنګه وکړي چې ملایکو ته وایي چې زما بندګان چې لمونځ کې لګوي الله به داسې نه کوي چې په دې فخر وکړي نو چې دا ناکاره صفت موږ تاسو کې نه وي عبادت سره وي دوی به څنګه عبادت کې به ذکر به کې دعاګانې به کې لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک وله الحمد على كل شيء قدیر نبی رسول الله په دې ورځ ډېره ویله تلبیه به ویله لبیک اللهم لبیک به وي استغفارونه غواړه د دنیا او د آخرت دعاګانې غواړه امت دپاره هم غواړه او ځان له هم غواړه او دارنګه که موږ دې پکې رعایت کړو هم ډېره ښه ده الله به دله اجر درکړي نو دعاګانې به کې مسلمانان ټول ته پکار مور او پلار ته او ځان ته او د دنیا او د آخرت هر قسم د جنت او د جهنم دعاګانې د حلال او الله ته د توبې ایستل د ګناهونو د حرامو نه چې دی به نور نه کومه دا به کې کله د په ولاړه دعا کوه کله په ناسته کوه مننځ کې دمم کولی چې خیر دی لاسونه به په دې دعا کې سره اوچتوي او مازدیګره پورې به دا کار کې ماښام نږدې پورې خپل ذهن نه را روانېږي چې نه پرېواته نه دی بالا را روانېږي بعضې خلک را منډه وکړي د عرفاته ګوټ ته ځان ورسوي چې زر وځي دا تادۍ ته هېڅ حاجت نشته دی د نبي صلی الله علیه وسلم سنت طریقه دا وه چې به ماښامه پورې پاتې کېده نو قانون بیا دا دی چې د عرفات ته تګ فرض دی احرام تړل فرض دی احرام یعنې نیت فرض دی او عرفات ته تګ فرض دی دا دوه شیونه کې فرض دی دا نور فرض هم شروع شوی یم نو دا فرایض دا که د چا نه پوه چې عرفات د عرفې په ورځ لاړ نه شي یا د اختر په شپه باندې عرفات ته حاضر نه شه نو د ده حج ونه شه او حج ته لاړ فوت ضرور د زوال نه بعد تر سبا راختلو د اختر د ورځې د سبا د راختلو پورې دا ټول ټیم دی په دې کې به خامخا څه ناڅه ټیم کې ور داخلېږي عرفات خاص کر د زوال نه بعد تر نر پرېوتلو پورې انتظار به په عرفات کې کوي دا ځینې به راکوشي دی ډېر خلک پیاده را روان وي پیاده راتګ دې وخت ځکه ښي چې سړی زر رارسي په نسبت د ګاډي ځکه ګاډي تکلیف ډېري ډېر کله په خلکو داسې شوي چې ګاډي کې ناست هېڅ په لاره تباه شوی دی
مزدلفې ته را رسېدلي نه د ګاڼو د وجه نه او پیاده چې راځي نو که زنانه د سره هم 3 ګنټو کې سره را رسېږي قلار قلار چې راځي ښه په مزه مزه دمه په لاره کې او چې سړی ځوان سړی او راځي نو بس ګنټۍ و نیمه کې 2 کې ته را ورسېږي خیر دی سیده سړک جوړ شوی دی د عرفات او د مزدلفې په مابین کې د پیاده لاره ده ښه ګټه لاره بجلی نه پکې ښې مزېدارې لګېدلي اوبه هم پکې به لاره شته دی دې زمانه کې ډېره پراخي ده بس سیده به راشي مزدلفې د حدود مقرر دي برې لیکلي دا مزدلفه ده بورډونه لګولي هغې ته به راننوځي بار به شپه نه کړي ځکه مزدلفه کې شپه تېرول ضروري دي فرض دي ټوله شپه یا نمایش په هغې کې اختلاف د علماو ده خو ته به ټوله تېری بهتره طریقه د نبي رسول موږ بیانوو که نه نو دلته به راشي بس څه به وکړي د ماخوستن او د ماښام مونځ به وکړي ماښام مونځ به دې پرېښوستی یو اذان به وکړي 2 اقامت الاول د ماښام مونځ به د ماخوستن مونځ 2 رکعته سنت منت به نه کوي ظاهر دا چې وتر به کوي ځکه وتر رسول الله صلی په سفرونه کې نه وي پرېښوستی نو دلته به وتر کې که 1 رکعت وتر کې 3 کې 5 کې وتر کې مختلف د ترې راغلي بیا به اوده شي دې څه باندې اوده کېدل سنت طریقه ده حاجت به نه کوي که مجبورن دې وکړه بېله خبره ده خو نه دی که مجبورن دا کله کله ځای سړي ته نه میلاوي یا څه ناشي ګڼه ډېرې تکلیف وي یا خوب نه ورځي نو که بیا سړی تهجد وکړي بېله خبره ده په نبي صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه چې اوده شوي او دې اوده کېدو کې حکمت دا دی چې سبا ډېر کارونه سړي ته ور په غاړه وي نو بیا که د شپې سړي خوب نه وي کړی نو بیا به د ورځې کارونه نه شي کولی او زموږ دین کې خو دننه ډېر حکمتونه پراته دي نو سهار اذان به وختي وشي اذان چې وشو بس 2 رکعت سنت به وکړي سنت نه بعد به فرض لمونځ وکړي که هغه مسجد د مشعر الحرام کې وکړي دا ډېر بهتر دی او اکثر خلک هغې ته نه شي ورسېدلی ځکه چې اوبه یې نه میلاوېږي ډېرې مزدلفه کې دا ډېر د تکلیفي شپه ده او که چا ته میلاو را میلاوي شي نو هم خپل په ذهن کې مونځ کوي ځکه ځان تکلیف ډېر دي دې زمانه کې نو بس مونځ به وکړي خپل ملګرو ته او د مانځه نه بعد به بیا دعاګانو ته متوجه شي په ناسته دی کې په ولاړه دی کې څنګه چې د خوښه وه د لمر د راختلو نه مخکې دعا به بس شي او بس بیا به را روان شي مینا ته به راځي که کمزوري زنانه یا ماشومان سړي سره وي نو هغه دې د شپې د شپې رخصت چې خیر دی مخکې دې لاړ شي مینا ته خو که کمزوري ورسره نه وه او ګزارې کېدله نو وروسته تګ ښه دی ځکه اکثر خلک مخکې ځي نو ګڼه ډېره وي نو څه به داسې وکړي چې دې نه به روان شي بس ذکر به کړې مینا ته به ځې مینا ته چې لاړې نو سیده به شیطان له ورشي غټ شیطان چې ته وایي بړې شیطان یې طریقه دی جمرة الکبرا ورته وایي هغې له به ورشي چې کوم کعبې ته ورته نږدې ده که دمه به مخکې درته وکړه بهتره لږ خپلې خیمې سپارې کېدلي هغه علاقه کې دمه به وکړي د دمې نه بعد به بیا ورشي او شیطان به ولي کاڼي به ځان څخه مخکې نه رالي یا په دغه ځای کې راوړل نه چې روان شو دا څه ضروري نه ده چې مزدلفې نه بیا راوړی بعضې خلک یې مزدلفې نه راوړي د کاڼو اینځل هم نشته دی دا هم څه ضروري خبره نه ده غسل هم ورته نشته دی دا چې خبرې دي چې ځان نه جوړې کړي دي 7 کاڼي یا 18 کاڼي راواله که نه خطا شي چې دی څه یې ولي نو دا شیطان به ولي هغه نیغ بوتلې شی ولاړ دی حقه به ولې دی او هغه کاڼی به لاندې هغه خور کې ور واقع کړي که بره نیولې او که لاندې نیولې نو جمرة العقبه کې 3 طرفونه ایستلی کېږي 4 طرفونه نه ایستلی کېږي هلته په هغې باندې بېله نښه کړې هغه نښه هر څوک نه پېژني بعضې خلک یې پېژني نښې پرې کړې ده چې هغه دیوال رنګ بل رنګه دی هغه طرف نه دی نه ولې او د 3 طرفونه دی صرف ولې چې هلته څوک ورشي بیا په دې پوهېږي انشاءالله چې ډېر روند نه وي او ډېر زیات پریشانه نه وي طریقه دا ده که ګڼه ډېره وانه لږ انتظار ورته وکړي چې بس زنانه سړي څه خاص شري انتظار وکړه خلک ګڼه ختمه کړي وروسته ناوختې وله خبره نشته دی او که ګڼه نه وه وختي تللی وي نو ناخاتنه بعد بیا ولې کمزوري خلک یې د نرخاتنه مخکې نیستی شي خو چې روغ جوړ سړی نه به نرخاتنه بعد ولي 10 بجو پورې 12 بجو پورې ماسپښین مازدیګر ماخوستنه پورې ویښتی شي دې کې 4 وختې وروسته خیر دی خو په دې ورځ باندې یو شیطان ایستل دي چې شیطان نه چې فارغ شو دی بیا به لاړ شي ذبحه به وکړي ځکه چې د حاجي متمتع باندې ذبحه لازمه ده او ذبحه نه چې فارغ شي بیا به لاړ شي سر به وخری سر خری نه چې فارغ شي بیا به لاړ شي طواف به وکړي دا 4 کار په دې ورځ به کې غټ شیطان ایستل ذبحه کول او بیا سر خریل او د هغې نه بعد طواف کول په دې ترتیب باندې دا به کې دا ترتیب سنت طریقه ده بعضې علماو ته فرض وایي واجب ورته وایي هغه خبره کمزورې ده ځکه نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې افعل ولا حرجه خیر دی بې ترتیبي که د نه وشوه باک نشته رسول الله صلی صحابو ته دا جواب ورکړی و
ادي کې ډېر حدیث راغلي دي بخاری مسلم کې ډېر د کتابونو د حدیثو کې مشکات کې چې بې ترتیبي دي کې افضل نه ده بهتره دا چې ترتیب ځای وکړي که بې ترتیبي اوسه جایز بې ترتیبي ځکه کېږي د سړي نه چې ترتیب سره که ته کار کښې نو هلته ګڼه ډېره ده نشي کولی شیطان ته به نه وزګارېږي نو لاړ شه لاول ذبحه وکړه ذبحه کې به ګڼه ډېرې نو به نه شي کولی نو لاړ شه لاول سر وخریوه د ضرورت د وجې نه دا کېږي نو دا ترتیب نه چې کله ترتیب سره دا کار وکړه که دا په ټول په یو ورځ نه شو کولی نن شیطان وله او صرف ذبحه وکړه او سر وخرې او سر خرې خو آسان دي هر ځای کې کېږي او دا ثواب سبا له وکړه خیر دی ثواب سبا بل سبا ته وروسته کولی شي او که په دې ورځ دې وشوه نو بهتره ده نبي علیه صلات وسلام تللی او طواف یې وکړو او ماسپښین لمونځ یې بېرته مینا ته راورساوه خو دې وخت کې اکثر خلک ماسپښین لمونځ نشي رارسولی نو ته به کوشش کوې چې شپه راورسېږې ځکه شپه مینا ته بېرته رارسول واجب دي که راودې نه رسولی بیا دم در باندې لازمېږي ګډ به ورکړې نو واپس به راشي دا درې څلور کارونه چې دی وکړه مینا ته به راشي بس قرار به بیا خوبونه کې منځونه کوه او ذکر کوه خوب کوه او بېځې بېځې کارونه مه کوه دا د ذکر ورځې دي نو سبا له به ته څه وکړي سبا له او بل سبا له الله بل سبا درې ورځې تا باندې صرف د شیطان اشتل دی نور کار د باندې نشته دی خو په دې اوله ورځ د لسمه ورځ باندې شیطان ولې نو د زوال نه مخکې ایستلې سنت دي وروسته جایز دي او یولسمه دولسمه دیارلسمه باندې شیطان ولې د زوال نه بعد بیا ولې مخکې ایستل نشته مخکې ایستل ناروا دي که چا وکړه د زوال نه بعد بیا ولې یعنې 12 بجې چې شولې نو شیطان ولې مازدیګر ماخوستنه پورې ایستی ناوخته ورته کښېږي چې خلک چې فارغه شي نو ته به ورسې نو شړ به خالي به او که د الله نه پکې دي کې ټولو کې مددونه وتل پکار دي دعاګانې پکار دي چې الله دا کارونه ماته اسان کړي نو وربشي درې شیطانان به ولې په دې ورځ الکوټه شیطان دی منځنی بیا غټ لاول به د وړوکي شیطان نه ټولو کې بیا منځنی به ولې به دا غټ وایي په دې ترتیب باندې یو اشکاني به راوړي یا زیات به راوړي لاول به د وړوکي له ورشي نه به په اوو کاڼو باندې ولي بسم الله الله اکبر به ورسره وایي هر کاڼ ایستلو سره غټ کاڼو باندې به ایستل نه کې په چپړو ایستل ناروا دي او ډېر واړه به نه ولې خلک وایي د نوک په سر به کاڼې ګزاري دا هم غلطه خبره ده نه ګوتو کې ونیسه ور ګزارې که که به نوک چې دې ونیو بیا چېرته وررسېږي نو بس دا به ورولي بسم الله الله اکبر به ورسره صرف وایي داسې نه چې تا خوا شیطان ولې شاته شیطان دې دوکه نه کړي شیطان صحیح څه دا کار هم کوي شاته نه دوکه کوي بس دا به کله به په چاک کېږدي او کله به سړي د سکونه ورکړي او کله به چپړې ولي دا د شیطان تابعداري ده دا شی به نه وي نو په دې کې به بسم الله الله اکبر به وایو اوو کاڼو باندې به ولي که خطا شو د خطا پسې بل کاڼی وروله چې وپوره شي ښه ولګېږي د هغې نه به بیا داسې ښي طرف ته به واوړې دا چپ طرف ته به واوړې او غاړې ته به ودرېږي او قبلې ته به مخکې دعا به وکړي اوږده دعا به وکړي لاسونه به پکې چت کړي نبي علیه صلات وسلام به دلته داسې کول د سورت بقرې په مقدار دعا به کوله 2 پارې 2 پارو په مقدار اوږده دعا دونه چې پارې سې بیا به لاړ شي دا کار هم ډېر خلک نه کوي نه پېژني لږ لږ باجنې کوي بیا به دې منځني پسې ورشي هغه سبا هم دا کار وکړي په اوو کاڼو به ولي بسم الله الله اکبر بار کاڼې سره وې هغې نه چې پارې شي بیا به غاړې ته شي بیا به دعا وکړي اوږده دعا به وکړي د هغې نه چې پارې شي بیا به دې غټ پسې ورشي په اوو کاڼو به هغه ولي او د هغې نه وروسته به دعا نه کوې نبي علیه السلام نه ده کړې بس لاړ به چې خپلې خیمې ته بېرته هلته به قلارې ناستې ذکر اذکار به کوې دعاګانې به کوې خوبونه به کوې او د خلکو خدمت کوه او په دې کې حج کې ښه اخلاق